کندوز چرواکی وای د طالبانو لخوا د دې ولایت د دشت ارچی ولسوالۍ د بشپړ نیولو خبر ردوي او وای په سیمه کې اوس هم جګړې روانې دي. سلام لیدونکو، ستړي مشي، وخت مو په خیر پام وکړئ. وته زه خبرته چې هم د شپه مو ترلاسه کړ. تر دې مخکې د کندوز د ولایتي شورا رئیس محمد یوسف ایوبی نن رسنیو ته وویل چې دغه ولسوالۍ چې له څو ورځو راهیسې پرې وسلوالو طالبانو له څو لورو بریدونه زیات کړي وو، نن سهار مهال طالبانو په بشپړ ډول ونیوله. خو د کندوز د والي ویند اسمت الله مرادي رسنیو ته وویل چې ولسوالۍ طالبانو نه ده نیولې، بلکې سیمه کې اوس هم جګړه روانه ده. هغه زیاته کړه هیڅ نوه د سکوت مسله نه ده مطرح شوې، نه هم کومه سیمه د وسلوالو طالبانو تر ولکې لاندې راغلې، بلکه حالت مخامخ جګړه روانه ده. د کندوز د امنیت قماندانۍ ویاند انعام الدین رحمانی او د غراس د دشت ارچی ولسوال محمد نبی ککړ هم د دغه ولسوالۍ د سقوط خبره ردوي او وایي په بازار کې اوس هم د افغان امنیتي ځواکونو او طالبانو ترمنځ سخته جګړه روانه ده. طالبانو تر اوسه په دې اړه څه نه دی ویلي.